یو دو دری مولیان رالا نو وهابیانو او ما ته وی چې تاسو وای نبی علیہ السلام په مرقد کې ژوندې رہے ماویا وی خدای تعالی په درشته مصیفاره کې آخری آیت دا نازل کړی چې انک میت و انهم میتون. د دې څه ترجمه ده؟ ما یې ترجمه باندې چې زه پوهېدی نو ما به ګډې وړې خبرې نه کولې. اوس به ترجمه ته راته کې ما به پوهېږي زه په ترجمه څه پوهېږم. آیت تا پیش کړی او ترجمه ما نه غواړي. ته ووایه چې د دې ترجمه څه ده. وی ترجمه یې دا ده چې یا رسول الله ته مړی یې او دا خلک مړي دي. خدای وایي ته مړی یې او تاسو ورته ژوندی وایي د قرآن خلاف کوو. ما وی دا آیت دا مقصد دی چې ته مړی او خلک مړي دي ویا. مې دا آیت چې نازلی ده په دغه وخت کې نبی علیه الصلات والسلام ژوندی و که مړی؟ کنه دا یو آیت چېرته جبریل علیه السلام نه یاده وتلی او وروسته یې د نبی علیه السلام په قبر نازل کړی دی او آواز یې ورته کړی چې انکه میتون ته مړی. کنه دې وخت کې ژوندی و؟ وی هغه وخت کې خو ژوندی و. مې چې تا یې دا ترجمه وکړه چې د آیت مقصد دا دی چې ته مړی. تا خو په خدای هم دروغ وتپل په قرآن دې هم دروغ وتپل. ا ژوندی دی او خدای ورته وایي ته مړی ژوندي ته مړی وایي. او یا ووایه چې نه دې وخت کې مړی و او دا آیت وروسته پاتې شوی دی دی په قبر نازل شوی. وی نو څه مقصد یې دی؟ مقصد اوس ته وایه. ما پوهی کړی دی آیت په مقصد ته. ته وایي د آیت دا مقصد دی چې انکه میتون ته مړی او خپله وایه چې نه دغه وخت کې ژوندی و. نو خدای ورته ولې مړی وایي؟ خو مړی دی نه. وی نه جي نو څه مقصد یې دی؟ ما مقصد یې دا دی علامہ قرطبی تفسیر کی وئی دی مقصد دار انک ستموتو و انہم سیموتونا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی دنیا سو کم نہ پاتی کی گی تب ہم وفات کی گی او دا خلقم وفات کی گی. تاسو کی رچا دا کی دشتا چی نبی علیہ السلام جوندے اوا تعلو خیرے قطولو چی وفات شوئے دی. نبی علیہ السلام وفات شوئے دے کہ نرے وفات شوئے دی. انہ قرآن دا مقصد دی چی انکا میتون تا وفات کی گی. ولی دا من دا ازرائیل علیہ السلام قصہ نکو چی راغ ہے ورطا و روح تی قبض کو دا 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 مرگ دا قصہ چی بیانی گی و خلق ورطا جاری نو خدا کا وفات دے کر خلاص اشوا. دا آیت دا مقصد چی یا رسول اللہ پا مقدز مکہ گوری سک نپا دی کی گی پول وفات کی گی تم وفات کی وفات شو مرگ پی راغ ہے روح تی قبض شا ازرائیل علیہ السلام کروئی وکلا جنازی پیوشوی لحد کے کی خود شا. اوس به قرآن نه تپوس کوو چې قبر کې م کله کېښوده د دې نه بعد به نبی علیه السلام ته مړی وایو که ژوندی به وایو. د ټول امت د علماو په دې اتفاق او اجماع ده چې نبی علیه السلام شهید دی. ولې؟ ځکه د وفات نه څلور کاله وړاندې شپږم کال د هجرت باندې د خیبر په غزا کې یو زنانه زهر اچولي وو په غوښه کې محبوب علیه السلام ته یې ورکړه. دا غینه چې یو څو نوړۍ وکړي غوښې ورته وی چې ما مخره په ما کې زهر ګډ شوي بس یې کړه. خو یو اوه صحابه کرامو خوړلې وه څوارلس یادۍ ای مبارکان شهیدان شو. صدیق اکبر صاحب هم خوړلې وه او نبی علیه الصلات والسلام هم خوړلې وه. کال په کال به د هغې زهرو د لاسه نبی علیه الصلات والسلام ته تکلیف راته د زهر. ازنانه ای رو وقتا چه دا کار دی ولی کرده ریا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ماوی که دا دروغ جن پیغمبری نو پریده چه بس ختم شی خلق تخلاش او که رشتین پیغمبری نو پتا بورتا ہو لگی گی چه پده که سشتا کنا و ما تا پتا ہو لگی دا چه رشتین پیغمبری وقت حل در تروی گن آقای خوش اکلا سی مورتا ہو لگی. ار کال بچی آقا شپیر اتلی محبوب علیہ السلام مانی بدا زهر و تاثیر راتا او په کوم وخت کې چې مبارک وفات کیږي د سر چهارشنبې ورځ بیمار عائشې بیبي ته وایي کال په کال دغه زهرو د خیبر تاثیر بیې موزم دا ځل بیا راباندې دغه زهرو تاثیر راغی. نبی علیه الصلات والسلام د هغې زنانه د زهرو د وجې نه وفات شوی دی. نو د بل د خوا نه چې په زهرو وفات شي که په مرمۍ ولګېږي نو دا شهید. نبی علیه الصلات والسلام مبارک چې کوم دی شهید دی. پدې اتفاق د امت دې چې شهید شوه
دا زهر دا وجن وفات تے خود داری کی پتورا بانی شہیدنا کا پغشی باندے بیا با دی بیدینانو ویلے نبی علیہ السلام بزان دا غشی نخلاص کرے لیکن لکا اس چی دا بیدینانو وی ویکا نبی علیہ السلام کو مکہ ولی شنو حسنین بید مرگ نخلاص کرے حسین سے بید شہادت نخلاص کرے شہادت خیولوی مقام دے او دا لوی مقام شہادت چکم دے نو نبی علیہ السلام کو بچی دی قربانی تور کئی چی بچی دی لوی مقام تور سی کلم دا دین ایک مقام نا نبی علیہ السلام سوک منا کئی نا دا خو موتا ہے چی بشادت خفا کی گو اپی خوشحالی گی نا دا دید پارا یہ پتورا بانی شہید نکا چی بیاو بیدینانو ویلے ویدان نشی خلاص سور شہیدی کو خود دا سی عرق نی شہید کچی مقام دا شہادت سر سر نبوت خود دا شہادت دا مقام نا دیر اچت تے خود شہیدان آگا مقام و خصوصیت رو تعالی وقت ورکی قرآن وی وَلَا تَقُلُوا لِمَنْ يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات تا سمو اے پاغ داغا چاکی چی دا اللہ پلار کے شہیدان شی امواتن اے هم امواتن چی دی مردی خود اے وی دسی مو اے چی دی مردی بل احیاؤن بلکی دی جندی دی دی مسیفارا فتا سو داغی دا زندگی پا تفصیل شعور ندار نورا وی جندی سلورم سفارة کی تفصیل راضی وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتَا گمان مکوئی پاک داغا چاکے چر اللہ پلار کے شہیدان شید مڑو گمان پہ مکوئی پخلو ویلخو عظیم جرم دے چھ مڑے دے خو سوچم دے مڑی وربانی مکوئی چھ گمان پہ رانشی چھ دا مڑے بل احیاؤن اللہ وی بلکی دی جندی دی عند ربهم يرزقون در رب پنیز دوی تا روزیانی ورکولیشی دیتا خصوصی روزی مقرر را اور کول کی خوی تعالی وی چی تب امرے منگا کی دو ساتل چو وفات شوے دے خوی تعالی وی دوی تا منی مو آیا جواندی جی او گمان دا منم پی مکاوا نمان سنیان خود قرآن خلاف نکو کن نمان گوی چی مرک پی باندر آگے وفات شو آگے آیت آگا ترجمہ دا خوی وی ملے ورطا مو آیا نمان گوی ملی ورطا نو آیو اس جواندی لی پا خبرو قبرو اس انبیاء پا قبرونو کسا شہری جواب راکے جواندی لی پا شاوخ سر جواب راکے جواندی لی گوی وی نمڑ دی خاوری دی لٹی دی زان خبرم دی بل حدیث مبارک کے نبی علیہ السلام فرمائی اوس ابن اوس راوی دی ابن حبان امراخص دی حاکم مستدرک کی ذکر کرے ابن ماجیم ذکر کرے مسند احمد امراخص ابو داود ہم ذکر کرے من اول ایامکم یوم الجمعہ ستاسو غر ورزو کی ورز دو جمعیرہ فیہ خلق آدم فدیک آدم علیہ السلام پیدا شوید ہے وفیہ قبضہ پدے کی واپس آدم علیہ السلام دنیا نتل دے وفیہ نفختو پدے کی با اول اسرافیل علیہ السلام شپے لئے وفیہ صفقتو صفقتو او پدے کی با قیمت ہم راضی فاکفرو علیہ من الصلاة نو پا ما بانی دا جمعی پورز بانی دیر دیر درود نوائی فیہ پدغ جمعات فا ان صلاتکم معروضتن علیہ تاسو درودنا ما تپیش کی قالو یا رسول اللہ صحابہ اکرام ورطوئی دا اللہ پیغمبر وکیف تفرطو رد صلاتنا علیکا وقد ارمتا یا ارمتا یعنی بلیتا او تب زور شوی روش شوی بی اندامون بری زالوی انبیاء جسد مکنشی خوڑے او بیار ابن ماجی پروائیتوئی فنبی اللہ حی یرزقو دا خدا پیغمبر پا مرقد کی جوندے وی روزی ورکولشی قرآن وی مرے ورطا موئے جوندے دے رسول اللہ وی زو جوندے ما او وحابی کا کاتا توی نمرے دے خور دا لکے تا پا دے خفائی وی دا امام سیب نمانی دا پیر بابا نمانی دا زمان مشران نمانی الک الک سوچو کا اپزیں پریدا دا دی بیدینو دا خدا سر رزی خدای وی مره ورطا موایا بل احیاؤن لا تقولو اموات مره ورطا موایای دیوی نمره دی خدای وی بل احیاؤن دی جوندی دی دیوی نمره دی خوری دی لکی دی لکه دامو تیوری دیلی که نمره یوری دیلی تینا تقریر رکو ما یری گئی تاسو ویم اوری دیلی که نمره یوری دیلی
نته گيله کوي امام صاحب نه ما خدای نه مني هغه زه او جلا خدای نه مني له سره خدای وي لا تقولوا ما وي چې مړي دي دی په سپیکر لګي ري نه مړي خدای وي بل احياون ژوندي دي دی وي نه نه ځان هم خبر نه ځان ته هم فایده نشي رسول خدای وي لا تحسبن گمان نه مړي دي مه کوه دی وي گمان خو غټه خبره گمان څه ته وي صفا سوچه مړه دي اسم پکې نه دي پاتې ډېر بې دینه قوم دی خداوند کریم دې له دې بې دین نه زموږ استاذ نسل نسب وساتي رسول الله وی فنبی الله حی دا خدای پیغمبر ژوندی دی ځان یادی رسول الله مبارک وی تاسو ماته پیش کی صحابه ورته قد ارمتا یا ارمتا یا اورمتا تو خوب زور شوی روست شوی وی بولیتا قبر که خوب تو روستی زن پوی حسابه کرا اور تسوی ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء خدای پزمکا حرام کلی دی چلی پیغمبر جسد اخری نیشی خوالی ریوی نخاوری ری لوتا ری روستی امید خدای سر دزی دی امید محمد رسول اللہ سر دزی او زن تالی حدیث شوی ایمان دا حدیث رو علی علی حدیث ندی علی عدس دی بیعودس دی دا حدیث خلاف دی منکرین دا حدیث دی کدی حدیث مانا لی ندا خوا حدیث دی کر گولی مسند احمد امام احمد ابن حنبل سے دا امام بخاری استاز دی دا حدیث ذکر کرد کتا دی حدیث تا ضعیف وی نو بیا خود بخاریم ضعیف کرد ولی اگر خود دا شاگر دی کر ابو داود ذکر کرد ابن ماجم را خسته ابن حبان تصحیح را خسته حاکم را